زاز مریا ز تخبل زای تلارشا کا غیرت لری نو نک دی راشا چلک خبری او کو ها خدایا تو زمال قمندان سرا لاس کارو سرا میم رستا وکا کینا تانا راما کا چای در تر اوڑم زرت من کیگی بارانا آسمین خور می چرتا دا زد خپل خور لپاران دیک منا یما آسمین چرتا دا وایا آسمین د پلار څنګه نه وا ز په هیګه مچ هغه دته دا بارانا کله چې هغه کم تر اوړل ما ولیدله ما ته دروغ موایا دا سچ د نو ما ته وښه د قومندان خبره باید ومنو هغه باید بهر ته لاړ شي که د داود قومندان په وړاندې ودرېږو نو هغه موږ وژني دا ښه خبره ده چې لاړه شي آسمین باید اروپا ته لاړه شي سمه ده بې شرفه اوس ښکاره شوه چې ستا موخه څه ده د آسمین غم در سره بیخي نشته ګوره زیلا د آسمین تګ به هرته زموږ ټولو لپاره ښه دی د آسمین لاسته راوړلو لپاره زه تا ته اړتیا لرمه بارانه که نه نو کیدای شي خبرې دې رښتیا وي کیدای شي تر ټولو ښه لاره همدا وي همداسې ده زیلان ښه لاره همدا ده تو نور از ماده قومندې لاندې چې ووتې جامې دې بدلې که سمه ده سمه ده په هر ډول چې وي زه مې خپله خور نه پرېږدمه هېڅوک آسمین چېرته نشي بیولی ان شاء الله چې نه یې پېژندلی دا به د زیلان خوښ شي